علاقه لم نکم جن روړې او کارخانو ته تلې ولمل ها لمي ولا کارخانو نه روړې پس تلې وي موټر سیکل. السلام علیکم. امید لرم ټول مینوال بخیر رو جوړې ګرانو کتونکو. دا ټیم روانګی دا فلک نیاز صاحب چې کوم عمر فاروق ماډل اسکول پرنسپل دی داغه دعوت را کړی دی چې راشي زمونږ اسکول ته او زمونږ د ماشومان مختلف اکټیویټیز باندې په دې ورځ باندې کار کوي. هغه تیر ځلې هم ویلو په مونږ نو ورغلی او دې ځلې مونږ ورځو ځان ور رسو. نو تاسو ته ښایو چې په دې ورځ باندې هغه څه اکټیویټیز کوي په اسکول. نو ولاګ ګورئ او انجوای کوئ. السلام علیکم. بلبر رو رسید عمر فاروق ماڈل اسکول تھا ان شاء اللہ مشمول لگ جائے مختلف ایکٹیویٹیز کا اس پخی منہ مجھے اپنے دل لکھوا گاؤں پرنیا سے اپنی ڈیرا مرانا عزت مند شی دعوت تیرا بدل ترا ان شاء اللہ گرز مشمول مان دی اور وزٹ دلا در کو چھ بگشتہ ماشاء اللہ چکن تیار کرے الگ سنگ نہیں ہے چکن کڑھائی تیار شوید ماشاء اللہ کلاس سیون چیف ہت سیب چکن ہوتے چکن کڑھائی تیار کرے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دنیا کی دا کوکنگ ہم ڈیر زیاد چکم یو دے ضرورت ہے دا کوکنگ تپوس چونکہ اور تاسو په دنیا کې وګورئ نو کوکینګ ډیر زیات اهم ضرورت دی. موږ ډیرو خلکو لپاره چې کوکینګ ورزي یو بیل مقام ته رسیدلی دي او خپل کم یو دی زندگی ښه کړی دی ور باندې. ور سره بس لاتم خوب آرام آرام نو بس مړی گو بخا تو مضبوط کار کرے بالکل نہیں کڑی والا کار نہیں کیا کار ہے جی اللہ کا یو دانا تیرو چھتا کار زبردست ہے ماشاء اللہ کھلے چھو ارمان میں پورا شروع جڑ گیا کیا یہ چھ تیاری دی اور چھ اسکو اس دکار شیر آگو خاما خیلا چھ ان سارا سرکڑی مزا کئی انتہائی دیر زبردست ماحول دے کلے معشومان ٹول رہتا ویگی اور ګوري را ګوري چې دا سره روان دي زه ورته هم سم نه دي روان کیم را ان دا تاسو ته تاسو ان شاء الله په سکرین باندې تاسو ټول دنیا ته بخایو چې عمر فاروق ماډل اسکول کې تاسو اکټیویټیز کیږي. لا چلونګ لا لے چنار کی مسافرو نه اس گار کی عملی اٹھ روان دي ښکنه زبردست زنګر تیار دي زنګر تیار دی لکه ډیر قسمت کې دا کیمرا سر جی دې کې ارنه مچو دا فرنده په شې لګي اوسه کې شهر دی ماشاء اللہ زنگر برگر دوبارہ چکن دے تیار کرے دے اور نور ہوم وغیرہ انڈے تبخی بن جائے اور والا تو ان شاء اللہ جیو برگر تیار شروع بیا ہم گتا سخا ہوں ہاں تیار نہ نہیں وطن کی امن و بہار کی خالق بیا دا دنیا وار کی
نتناول ذاك الشاي وكذا وين شاي وكذا وين ترى صفاته هذي كذا شيرونا فندي سروكي ديدنونا بلا ما شاء الله ما شاء الله دلته هم برياني تيار شوي دا مالګه کې چکن پخېږي مالګه کې چکن پخېږي او بریاني تیار ده نو بوتل نه بوتل نه سکم چې می اوس کړی خو بریاني به سکم بریاني اوس کړی ها وا بریاني باندې نو سکم کورس کول نه سم راوم دا ویډیو ګوري سکول سټوډنټان دي نو کوشش کوي چې دا اکټیویټیز کوي او کور ماشومان ته خای مختلف نن سبا دا ټیم را روان دی پتا سو باندې دا زبخه کولا کوکینګ کوي ګوره غزه مزه مون نن سبا ګوره سر ته کوکینګ پتا سو خپل کوي ها خبرې مې پسړ دی یم مسافر اختر کی صدی یا دستا مې ګل مرود کې ریکارډ کړي کنا ها سکول کې داسې ورمخته چې دې مستری ماشاءالله ډیر زبردست ډیر خپل پکړې بنگړ دی وسمرا سرا دی ما دی ټوټي کولم تا یاد نه تیارای تیارای دکار شو چې دا ګروپ چې کله ډیره فاری کړی را فروټ چاټ هم ور سره درې قسمه پکړې یو چمچ را کله کا چمچ را دا مټه کولوګرافي چې کباب دي دا هم ان شاء الله تیاری د ټیمر کیستا چې کباب لا تیار نه دي ان شاء الله چې تیار شو دا ډیر تاسو یو بیا به لګ رنگم بدل شو بده خوراک تم شو صحیح ده دې نه یو د درې چمچ والی د درې دی والی د درې سره نور کې والی سوې کوم چا جوړ کړی دا د 9th کلاس 9 کلاس کلاس عثمان رو جوړ کړی ها ماشا الله ډیر چی پر اکرند د سکول چاټم جوړ کړی دی ان شاء الله کامیابی نور هم ملایوي کی درته وایو خلک وډیر درن چا پیر وی زړه وخت نا پدی هیر وی ګورنه چې دا سی پتی لوي کنه دا سی دا غاړې بندې پوه شوې نو سنه سپه کې ویلا کا شتابه کې کنه دروغ وي ملکا ها شتابه کې ازو چت کنه سر ته چتی کنه سر ته چت کا ماشاءالله ماشاءالله پسیخ کې پخ کړی ډیر زبردست ډیر خپل پسیخ کې پخ کړی بالکل نو مارکوټي ماشوم راواله دي کنه لکشان دي سرجی دې کې لم ما چولې دي ماشاءالله ماشاءالله الک علم نکم جن وروړي او کارخانو ته تلې ولا ملا ها لم ولا کارخانو نه وروړي دي پس تلې وي موټر سیکل ارمان مو کې وخبتی خلک بډیر وی سو پلاس نظر کړی سلندر باندې خیره دغه په خفتې پرتی دي او ان شاء الله چې تیار شي کنه او دغه خفتې پرتی او جې بندي نو به خوند مالاوي شریکا باندې ټول دا جسمره هم پخلی دلته روان دي ټول شریک په مرګرو باندې ګیدرینګ باندې چې کله مرګری راغون شي او ګیدرینګ کوي او خپل کې د کلنډیواله په شان دلین کوي زر زر روپې 500 اصل روپې اچي او چا باندې بوج نه جوړيږي دا سيتي هم دلته یو پروګرام جوړ کړی دی دی راغون شي وی او پی سي اچولې دي او دا اکټیویټی روانه کړی دا او خلکو ته کوي نو ویل ډن برو ویل ډن کیپ اٹ اپ دغه خپل کې مې وبره یا تھا وځه بس کې کړو واه واه ماشاءالله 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 د ماشومان چې کوم اکټیویټی دی هغه تاسو کته فوډ حواله سره او فهیم صاحب چې کوم ډایریکټر دی د سکول نو هغه هم راغلی دی فهیم صاحب ویلکم ثانک یو سو مچ الله مو خوشاله او باندې رجی تاسو موږ لټه امرا کو او زموږ د ماشومان دې سره ډیره حوصله افزایو شو چې تاسو راغی الله مو خوشاله او باندې رجی ډیر ډیر مننه فهیم صاحب دا وایي چې اوس زره سات سمر سټوډنټان تاسو سره د سبق وایي یره تقریبا چې 1000 نه ایبوم سره دنده کې سټوډنټان دي ماشاءالله او موږ سره 10 پورې دنده کې زمونږه بورډ چې کوم دی حال خپل وی او هر ځل بورډ کې زمونږه د لکانو پوزیشن ډیر مستحکم راځي او خه مارک سخیلی او 100% رزلټ راځي او زمونږه سټوډنټان ډیر لوی لو دین چوتی دی اغه ام بی بی ایس ته انجینیرینګ شته او خو پوسټونو باندې مشتري نن چې کوم اکټیویټی روانه ده فهیم صاحب د دې حواله سره بس وای سټوډنټانو سټوډنټان هو الحمدلله چې کوم زمونږ ټیچرز او پرنسپل صاحب دې اغه دا کوشش وکړي
زمون سټوډنټانو کې د اکیډمیک لحاظ سره چکم ابیلیټی دی هغه سره سره مونږ سره چکم دا دی کې نور الله پاک کم صلاحیتونه خې دی او هغه یو معاشري د پاره یو ماشوم د پاره ضروری وي یو هغه خو کریجمنت هغه کې راشي هو ظرف ظهیر راشي او هغه هر یو کار دا چکم یو سړی ور وړاندې کوي نو د دې په وجه باندې هغه کې هغه یو ټرسٹ پیدا شوی وي او د دې ټرسٹ په وجه باندې هغه نور اکټیویټیز هم کولی شي او دا اکټیویټیز هم په ژوند کې راتلی شي او مونږ د دې په وجه باندې مخکې تللی شو بالکل تھینک یو سو مچ فہیم صاحب ډیر مهرباني الله خوشاله رجدا سمون د ټیم ډیر مهرباني